د یو پلار د خولې قصه د درد لرونکي عجیبه ده. نن سبا نه پلار والی شته نه اشنا هم زوی والی شته. عجیبه یې راته وکړه نن قصه یې راته وکړه. زه چې ځوان وم زلمی وم ښه تکړه وم ننګیالی وم مزدوري به مې کوله هم دیاړې به مې کوله. مزدوري به مې کوله هم دیاړې به مې کوله. د بچو په غم هم سوی داسې ومه لکه مړی ښې ناښې به تېرېدلې ورځې شپې سبا کېدلې. زما ډېرو ارمانونه راته ناست نازک ګلونه ماته ګران مې مشر زوی و د ډېر خیاله لیونی و د طوطي غوندې خبرې ما سره به یې کولې غریبۍ کې لکه خانو ماته ګرانو زما ځانو. په زار زار مې دې لوی کړې هر څه ما دې ورله کړي څه چې دوی رانه غوښتلو ما په زار قربان راوړلو. څه چې دوی رانه غوښتلو ما په زار قربان راوړلو. اوس چې لوی شو خاماران شو د نستوڼې مې ماران شو. اوس د سره ما مني نه په طرف زما راځي نه. مشر زوی کړې دوکه ده په هر څه کړې قبضه ده. مشر زوی کړې دوکه ده په هر څه کړې قبضه ده. زه ساده هم پوهېدم نه دومره ګوره رسېدم نه چې به زوی راته پلار کېږي هم به مخې ته ودرېږي. هر څه ولیکل په خپل نوم نه یې ولیکل په بل نوم. دا وګیر د ټول جیداد دی ځکه زړه مې په فریاد دی. اوس ما نه پرېږدي په کور کې یم به ستړی ترې په ګور کې. خپل بچی راته دشمن شه یو سړی راته دشمن شه. داسې بد بد راته ګوري لکه مرګ چې یې راپوري. نه زما څه مشغوله کړي نه څه مینه واده کړي. زما زوی دومره بدل شو اوس تر هیر هغه سنګل شو. زما زوی دومره بدل شو اوس تر هیر هغه سنګل شو چې بېغمه به اوده و تر سهاره به اوده و. اوس مې مرګ ته خوشحالیږي چې انسان وي نو پوهیږي د یو بل د خولې نه اورم پردي خپل د خولې نه اورم. چې دی مړ شي زه به خان شم دولتمن به په جهان شم. چې دی مړ شي زه به خان شم دولتمن به په جهان شم. دا حصه یوازې ستا نه ده دا قبضه یوازې ستا نه ده. زما نور 15 زامن دي نه خو ستا شان دروغجن دي نه خو ستا شان دروغجن دي نه خو ستا شان دروغجن دي.